چونو دد شاهی روم سرا ډیر لوی عزت او توقیر و. دی مدینه منورې ته روان و، نو ابو حارثه کمه خچره باندې چې سورو نو هغې ټکره وخوړه، نو د هغه رور چې و کرز د هغه ژبې نه دا خبره ووته وی کوم ځای ته چې ځو، هغه ډېر کمبخته انسان دی. ابو حارثه ډیر د خفګان اظهار وکړ او ورته وی چې کوم ځای ته روان یو هغه د الله نبی دی، چې د هغه بشارت چې ده نو هغه تورات کې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ورکړی دی، او حضرت مسیح علیه السلام هم د مصلوب کېدو په وخت کې بشارت ورکړو. کرز ورته په جواب کې وی چې دا دومره شان والا پیغمبر دی، نو تاسو د دین ولې نه قبلوئ؟ ابو حارثه ورته جواب کې څه وی، د بادشاه تقرب او عزت مرتبه ده، به ټول هرڅه خاورو کې میلاو شي، دا خو صرف د جاه و جلال د وجې نه قبلو، حق خو دی. دا ټول مناظرې د پاره حاضر شو او الوهیت مسیح باندې او په تثلیث قائلو دی، نو حضور علیه الصلاة والسلام د دې ټولو عقایدو رد وکړ او بیا ورته وفرمایل که چېرې دې دلایلو نه بعد تاسو بیا هم باز نه راځئ، نو راځئ مباهله به وکړو. وی زه مباهلې له تیار یم. دی ته نه مهلت وغوښتو او مشورې وکړه چې دا د الله رسول دی، که چېرې مباهله هم ورسره وکړه نو ټول تباه کیږو، نو بس انکار یې وکړو. تفسیر طبری کې دا موجود دی، الف لام میم الله اعلم بمراده، الله لا اله الا هو الحي القيوم، الله هغه ذات دی نشته بل متصرف معبود، الا هو مگر یو هغه دی الحي القيوم، هغه الحي قائم بذاته دی، القيوم دائما بتدبير الخلائق، نزل عليك الكتاب، نازل کړی دی په تا باندې کتاب، بالحق متلبسا بالحق بدلیل الحق، مصدقا تصدیق کوونکی لما بین یدیه، د پاره دغه کتاب کوم چې مخکې دینه، و انزل التورات والانجیل، نازل کړی تورات او انجیل لرا، من قبل مخکې دینه، هدى للناس هدایت د پاره د خلکو، وانزل الفرقان او نازل کړی د قرآن لرا، نو انزل صیغه راغلې ده نو الفرقان نجمن نجمن، مونږ ویلو یو انزال دی یو تنزیل دی. ان الذين كفروا بآيات الله، په تحقیق سره هغه کسان چې کافران دي په آیاتونو د الله، لهم عذاب شدید، دی دپاره عذاب سخت دی، والله عزیز ذو انتقام، او الله زورور دی او انتقام والے دی. ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء، فتاكيك سر الله چه دې نه مخفي پاغبان سسيز، قليل دي او كثير دي، في الارض پزمك كي ولا في السماء نه پاسمان كي، والذي الله غزات يصوركم في الارحام، الله غزات يصوركم في الارحام، چې تصویر درکې تاسو له شکل درکې پر رحمونو د میندو کې، ای ما شاء تصویرکم یصورکم، څنګه چې وغواړي هغه سي تاسو له تصویر درکې، کما یشا کیف یشا څنګه چې وغواړي، لا اله الا هو العزیز الحکیم، نشته بل معبود لایق د عبادت مگر هغه دی، العزیز غلبه والد الحکیم و حکمت والد، هو الذي انزل عليك الكتاب، الله غزات تے چھ نازل کرے دے کتاب پتا باندے، انزل عليك الكتاب، نازل کرے پتا باندے کتاب، منه آیات محکمات، چھ داغینا بعض آیاتنا محکم دی.
یعنی معنی اخکار دا ان ام الكتاب دا ام الكتاب دی و اخر متشابهات دا ام الكتاب دی و اخر متشابهات او بعض پک متشابهات تی آیات محکمات دا سورة آل عمران شپگم نمبر آیت تی وم نمبر یو لسمه سپاره کې سورې هود کې ړومبی آیت ته او په درویشتمه سورې زمر کې درویشتمه آیت ته آل عمران والا آیت نمبر 6 نه دا معلومیږي چې د قرآن بعضی حصہ محکمه ده او بعضی متشابه ده. د سورې هود ړومبی آیت نه دا معلومیږي چې د قرآن ټول آیاتونه محکم دي او د زمر 23 آیت نه دا معلومیږي چې پوره قرآن متشابه دی. نو د آل عمران شپږم آیت وایي چې قرآن بعضې محکم دی بعضې متشابه، سورې هود وایي چې ټول محکم دی، سورې زمر درویشتم آیت وایي چې ټول متشابه دی. نو بظاهر یو تعارض غوندې معلوم شو. جواب مفسرینو کړی دی، صاحب جلالین روح المعانی دواړو کړی دی. هغه دا دی چې ړومبی آیت یعنی د آل عمران دا آیت چې دی په دې کې محکم او د متشابه اصطلاحی معنی مراد ده. او په دې نورو دواړو آیاتونو کې د زمر او د هود آیاتونو کې د محکم متشابه لغوي معنی مراد ده. د محکم لغوي معنی ده مضبوط او د متشابه لغوي معنی ده هغه سیز چې د هغې یو حصه د بل مشابه او مماثل وي، په دواړو کې څه فرق نه وي. او په اصطلاح کې محکم واضح الدلالت ته ویلی شي، واضح الدلالت علی المراد، یعنی هغه لفظ چې مراد او مقصود باندې واضح طور دلالت کوي. او متشابه په اصطلاح کې خفی الدلالت علی المراد ته ویلی شي. چې د هغې معنی او مقصود واضح نه وي، نو که چېرې دغه انداز باندې تطبیق راوستې شي نو تعارض به نه راځي پکې. ان ام الکتاب و اخر متشابهات دا ام الکتاب دی و اخر متشابهات. اوس دلته سوال دی چې کله د متشابهاتو حقیقي معنی معلوم نه ده نو د دې نزول فایده بیا څه شوه؟ جواب دا دی چې د الله مراد د دینا د دې حقانیت باندې ایمان او اعتقاد د هغې امتحان او د انسانانو د دې سیزونو د معلومولو نه قاصر اوسیدل چې کوم الله نه دي بیان کړي. دغه مقصد دی چې یو په دې ایمان او اعتقاد وساتي، په معنی نه پوهیږي او ایمان اعتقاد وساتي. بل دا چې انسانانو ته الله څه نه خولي ده ته نشي معلومې دی، ګویا په دهریوم پکې رد راغی، په نورم پکې رد راغی، معتزلو باندې هم رد راغی. ظهوري شی نه مخکې وایي الله ته علم نی، هغې وایي نو فاما الذین فی قلوبهم زیغون، پس بهرحال هغه کسان چې چا په زړونو کې زیغن کو گوالی وی نو فیتبعون ما تشابه، نو اتباع بکی اغی
ما تشابه چکم متشابی وی منہو ابتغاء الفتنة دیو داغینا تلاش کی امتحان فتنی لرا و ابتغاء تاویلیه او دے تلاش کی تاویل داغی لرا و ما یعلم تاویلہ الا اللہ نپویگی بتاویل دے بانی مگر اللہ والراسخون فی العلم او راسخون فی العلم چی دی یقولون آمنا بیه اغیوی چی منگ ایمان راوڑے دے پدے بانی کل من عند ربنا دا ٹول دے جانب درب زمنگ دے وما یذکر الا اولو الالباب نصیحت نہ حاصل دے دینا مگر عقل والا ربنا لا تزغ قلوبنا اے رب زمنگا مکہ گو زرن زمنگا بعد از ہدیتنا پس داغین چتا منگ تلارو خولا وحب لنا من لدنک رحمہ او راک منگ لدخ پل جانب نہ رحمت ای الاستقامت فی الدنیا استقامت پا دنیا کے راکا انکا انتا الوخاب پتاکی کسرا تور کون کے حبا کون کے لکل المسئول ہر سوال کون کی لرا ربنا انکا جامع الناس اے رب زمنگا پتاکی کسرا تجمع کون کے خلق لرا لیوم ای فی یوم پدا سروس کلا ریب فی چپاغی کی شک نشتا ای فی اتیانه و دلائلہ لا ریب فیه ای فی اتیانه و دلائلہ نداغی پراتلو کی شکشتانی پا دلائلہ ان اللہ لا یخلف المیعاد پتا کک سر اللہ تعالی مخالفت نکی دخپل وعدی ای الوعد بالثواب للموحد والعقاب للمنکر منکر دا پار عقاب او دا موحد دا پار ثواب ان الذين كفروا بتاكيك سراغ کسان چې کافران دي لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم هرگز به فائدہ نه ورکې دي لم مالونه دي او نه اولاد دي من الله شيئا من عذاب الله شيئا دا عذاب د الله نه سسیز اولائک هم وقود النار دغه خلک چې دا خشاک د جهنم دي کدا به آل فرعون والذين من قبلهم هم دارنګي کدا به آل فرعون کحال آل فرعون فی الدنیا لکا حال دا آل فرعون پا دنیا کی والذین من قبل موداغ کسانو چک مخ کی دینو کذبو بی آیاتنا چی تکذیبی کڑو دایاتو نزومنگا ای کانو مکذبین بی آیات اللہ چی دا مکذبینو دایاتو ندا اللہ تعالی نفاخذوم اللہ بی زنوبیم پس راونی والدی لرا اللہ تعالی پا سبب دا گناہونو دی بی زنوبیم ای بی شرکیم واللہ شدید العقاب او اللہ سخت انجام والدے قل تورت ہوائی للذین آغا کسانو تکفرو چی آغا کافران دی ستغلبون و تحشرون الی جہنم زرد چی مغلوب کڑی شی بتاسو فی الدنیا پا دنیا کی و تحشرون الی جہنم او جمع بکڑی شی تاسو الی جہنم جہنم تا ایوم القیامت پورزد قیامت نقل للذین کفرو غزوہ بدر کی چکل مسلمانانو تا فتحا و کفارو تا شکست ملاو شو نو یہودو وی چی تاسو خونا تجربہ کارو خلقو سر جگڑی کڑی دی منگ سر جنگو کی چی پتو لگی اللہ فرمائل چی قل للذین کفرو ستغلبون و تحشرون الى جہنم و بیس المہاد قد کان لکم آیت فی فیتین التقطا پتاکی کسروی بستا سود پار نشانی قد کان لکم آیتن پتاکی کسروی بستا سود پار نشانی فی فیتینی پا دو اوڈالو کی التقطا چکل دا دوار یو بل سر مخشی ستا سود پار بکی نشانی دا فیتن تو قاتلو فی سبیل اللہ یو ڈل چداغ جگڑ کئی پلار دا اللہ کی و اخرا کافرتن او دوی مڈل چداغ کافر دا یرونہم مثلیہم رأی العین یرونہم وینی بدی دی لرا دزان پا دو عمرہ رأی العین دسترگو پا نظر باندی واللہ یعید بنصره من یشا او اللہ تعالی تائید کئی پخپل مدد سر چال رچو غاڑی ان فی ذالک العبرت اللی علی لبصار پتا کی سر بدی کی خامخا عبرت تید پارد عقل والو بدی کی دو ترکیبونی دی یرون زمیر چی دی مسلمانانو طرف تا براجیبی بلداد دویم ترکیب چی دا کافرانو طرف تمراجی کی وی ادا سی دے چی وینی بدا مومنان کافرانو لرا دزان نیو پا دوا بلداد وینی بدا مومنان کافرانو لرا دزان نیو پا دوا
مومنان وی دای زمنګ نه یو په دوا زیات تی کافرانو وی دای زمنګ نه یو په دوا زیات تی اصل کې په دې آیت د پویدو د پاره په یو خبره ځان پویل غواړي دا د آل عمران دیار لسم آیت ته سوره انفال کې په لسم سپاره کې 44 نمبر آیت ته چې هغه موږ نو د آل عمران د دې آیت نه معلومیږي چې د بدر په میدان کې جنگ شروع شو نو کفار و مسلمانان د ځان نه یو دوګنه باندې لیدل حالانکه مسلمانانو تعداد ډیر کم و مسلمانان درې سوه دیارلس و کافران 1000 و مسلمانان ته نه په درېمه عیسه باندې کم و او سورہ انفال آیت نمبر 44 نه معلومیږي چې کفار مسلمانانو کفار چې دی مسلمانان ډیر کم تصور کول نو دلته مثلی هم دی هلته دی چې کافران چې نو دی مسلمانان ډیر کم ګڼل چې دا ډیر زیات کم دی نو بظاهر تعارض راغی جواب دا دی چې دا اصل کې په اختلاف زمان باندې دا آیاتونه محمول دي مطلب دا دی چې د جنگ نه مخکې کافرانو ته الله تعالی د مسلمانانو تعداد ډیر کم وښو دې کې حکمت دا و چې کافرانو د مسلمانانو کم تعداد ولیدنو میدان یې نه پرېښودو مسلمانان خو وی ټول درې سوه دي او موږ چې یو 1000 یو میدان یې نه پرېښودو او الله تعالی ته د کافرانو هلاکت مقصود و دلته مسلمانان یې ورته کم وښول او چې کله جنگ چالو شو نو کفارو ته د مسلمانانو تعداد چونو دای ورته ډبل خو کفارو ته د مسلمانانو تعداد چونو دای ورته دوګنه خو نو دغل ته په کافرانو د مسلمانانو رعب تاری شو او مسلمانانو ته د جنگ په دوران کې د کافرانو تعداد ډیر کم وښو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي چې زمونږ په نظر کې د کافرانو تعداد چې و دا 90 کسانو زمونږ په نظر کې وایي د کافرانو دا عبدالله بن مسعود رضی الله عنه قول لے خلاصه دا شوا چې آیت ثانیہ د جنگ د شروع کېدو نه مخکې وخت باندې محمول لے په هغه زمانه چې کوم د جنگ نه مخکې وا او آیت اولا د جنگ د شروع کېدو نه بعد والا زمانه باندې محمول لے تفسیر ابو سعود او جلالین دواړو دا جواب کړی دی نو الله یؤید بنصری من یشاء الله تعالی یؤید مدد کوي په تایید کوي په مدد خپل سره من یشاء چا لره چې وغواړي ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار په تحقیق سره په دې کې خامخا عبرت دی د پاره د عقل والو زین للناس حب الشهوات من النساء خستکړې شوې د خلکو د پاره محبت د لذتونو د دنیا اوس هغه لذتونه څه دي نو من بیانیه دی من النساء د خزونه والبنین او د زامنونه والقناطیر المقنطرة او هغه خزانې کمې چې جمع کړې شوې ای بعض من المال
من الذهب دسرو زرنا والفضة او دسپینو زرنا والخیل المسومت او آغا نشاندار اسپ والانعام او ساروی والحرس او پٹی ذلك متاع الحياة الدنيا دا فائدة دا جوند دنیا دا والله عنده حسن المآب او الله سرا والله الله غزات عنده وچ دا غسرا الحسن حسن المآب حسن المآب خطي كانا دا چيغا جنت تي دا دي دري معنى رازي خيلي مسوما دا دي یو دا د خیلی مسومه خسته اسب ته ویلی شي یو قول پکې دا دی. دویم دا چې تام الخلقت اسب ته ویلی شي او دریم دا چې نشاندار ته نشان به پې لګېدلو ابلق دی که عربي دی که څه دی. قل ته ورته ووایه او نبئکم بخیر من ذلکم ایا زه خبر درکم تاسو لا بخیر من ذلکم بهتر د دغې نه الذي تقدم کوم چې مخکې تیر شوی دی للذین د پاره داغ کسانو اتقوا عند ربهم چې غی تقوا اختیار کړی و پنیز درب خپل جنات تجری دی د پاره باغونه دی تجری من تحت الانهار چې بهیږي د هغې نه لاندې نهرونه خالدین فی دی به همیشه په هغې کې وي و ازواج مطهره او بیبیانې پاک دامنې من الحیض والنفاس و رضوان من الله و رضاونگی دی جانب دا اللہ نا والله بصیر بالعباد والله بینا دی پخپلو بندگانو باندی الذین یقولون ربنا آغا کسان چیغی وی رب زمونگا چی دی اننا آمننا وی ای رب زمونگا پتاکک سرمونگا ایمان راوڑی دی فغفر لنا ذنوبنا بخنو کی مونگتا دی گناونو زمونگا فی الدنیا وقنا عذاب النار و بچ کی مونگ لرد ورد عذابنا الصابرین والصادقین صبر کون کی چی دی والصادقین والصدق کون کی چی دی رشتونی دی فی ایمانهم الباطینی والصادقین فی ایمانهم الباطینی والقانتین او فرمان برداری کون کی دی والمنفقین او خرچ کون کی دی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی بعمال المالیہ والمستغفرین بالاسحار او بخن غختن کی دی بلسحار د سحر په وخت کې یا بلسحار فی آخر اللیل اسحار چې دی آخر اللیل ته ویلی شي بلسحار فی آخر اللیل شهد الله انه لا اله الا هو گوائی کہ اللہ تعالی انہو دا شہادت دا اللہ دے چہ انہو لا الہ الا ہو نشتے بل موجود مگر یو غد والملائکت اولو العلم قائمن بالقسط او ملائکی او علم والے چنی قائمن بالقسط دا ادری دن کی دی پینصاف سرا لا الہ الا ہو نشتے بل معبود مگر یو غد العزیز الحکیم غلبی والد حکمت والد ان الدین عند اللہ الاسلام پتاکک سر دین چی دے پنیز دا اللہ باندے غی اسلام دے ان الدین عند اللہ الاسلام دادا علی عمران نلسم آیت تے دا آل عمران نلسم نمبر آیت تے بل آل عمران کی ان پا دید رہے مسیح پارا کی 85 نمبر آیت تے بل سور زاریات پا ویشتم اسی پارک کہ اگه کہ 35 نمبر آیت تے دے درے وارو آیاتون ندا معلومی گی چی ایمان و اسلام دوارا متحد دی مغایرت نشتے پکے او دا حجرات دے سوار لسم آیت ندا معلومی گی قالت العرب آمنا سورہ حجرات کے سوار لسم آیت تے پش پگشتم اسی پارا کے اگر ندا معلومی گی
قالت العرب آمنا چې ایمان او اسلام په آپس کې مغایر دي. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. نو تعارض راغب ظاهر. اسلام مغایر اعتبار د لغوي معنی سره، لیکن اصطلاحی معنی په اعتبار سره متحد دی. اسلام په لغت کې انقیاد ظاهری تویل شي، په لغت کې انقیاد ظاهری تویل شي. یعنی په ظاهری اعمالو کې اطاعت کول. اسلام انقیاد باطنی تویل شي. یعنی تلفظ بشهادتین، تلفظ بشهادتین بشرط تصدیق قلبی، تلفظ بشهادتین بشرط تصدیق القلبی. د دینم په شرع کې اسلام دی، او دغه د ایمان تعریف هم دی. تلفظ بشهادتین بشرط تصدیق قلبی. د دینم په شرع کې اسلام دی، او دغه د ایمان تعریف هم دی. پس ایمان او اسلام دواړه متحد شو. اوس د ړومبنو دریو آیاتونو نه چې ایمان او اسلام کوم اتحاد ثابتیږي، نو هغه د مصداق شرعي په اعتبار سره دی. د آل عمران دا آیت 85 آیت، د زاریات 35 آیت، دا د مصداق شرعی په اعتبار سره دی. او د حجرات د دې آیت نه چې کوم مغایرت معلومیږي، هغه د مفهوم په اعتبار سره دی. یعنی راتلون کی اعراب ظاہری افعالو کے خو اطاعت کئی، ظاہری افعالو کے خو اطاعت کئی، مگر زڑون ایچیری پاگے کی تصدیق داخل نو، نو تعارضم پاتے نشو. جمل دا جواب ورکڑے دے صاحب جمل. ان الدین عند اللہ الاسلام. ربط دما قبل سره دی آیاتونو سره برد یهودو ذکر و غیوی چې زمونږ دین قیامت پوری بوی. مخکې الله فرمایي چې دین حق صرف اسلام دی. ان الدین مرضیا عند الله الاسلام. قرینه دا ورضیت لکم الاسلام دینا. بعضی بھئی ان الدین کاملا عند اللہ الاسلام. قرینے دا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. بعضی بھئی ان الدین مقبولا عند اللہ الاسلام. قرینے دا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ
اختلاف نو کړی هغه کسانو چاله چې کتاب ورکړی شوی دی الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس د هغې نه چې راغی دی علم بغیم بینهم په خپل منځ کې د عناد د وجې نه ومن یکفر بآیات الله چا چې انکار وکړ د آیاتونو د الله نو فإن الله سریع الحساب په تحقیق سره الله تعالی زر سزا حساب کوونکی دی فإن حاجوک فی الدنیا که چرې دی جګړه کوي تا سره په دنیا کې فقلت ورته ووایه اسلمت وجهی لله ای اخلصت نفسی لله ما خالص کړی دی خپل ځان الله طرف ته ومن اتبعنی او چا چې زما تابعداری وکړه وقل للذین اوتوا الکتاب وایا هغه کسانو ته چاله چې کتاب ورکړی شوی دی ولومیین او امیانو ته اسلمتم ایا تاسو ایمان راوړی دی فإن اسلموا که چرې هغه اطاعت وکړو نو فقد اهتدوا نو لارې ومونده وإن تولوا که چرې مخې واړو نو فإنما علیک البلاغ نو خبره دا د بل نه په تا باندې رسول ظاهر دی والله بصیر بالعباد او الله تعالی بینا دی خپلو بندگانو لرا بینا دی پخپلو بندگانو باندې ان الذین یکفرون بآیات الله ما قبل سره ربط دا دی چې بره ذکر وچې اهلی کتابو سرکشی کړې وا نو دا مخ کې اوس دا غي د سرکشی بیان دی روحلمانی دوری منصور وغیرہ کی روایت تے چی یہود پہ یو روز کی دری سلوی خنبیا شہیدان کڑو او 170 داغی حواریین پہ یو روز کی شہیدان کڑو ان الدین ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق وقتلوا الانبیاء لربنا حقا ويقتلون الذين يأمرون بالقسط قتل والبياغ كسان لرا چاچ وحكم کو بعدل سرا من الناس دخلقنا فبشرهم بعذاب اليم ندوارو ته اشاره شو يقتلون النبيين نتريالي سنبيا ويقتلون الذين يأمرون بالقسط مسلمانان حواريان نو فبشرهم بعذاب الیم دی لزیر ورکه په عذاب الیم سره اولئک الذین دغه خلق چې حبطت اعمالهم هلاک شو عملونه دی فی الدنیا والآخره په دنیا و آخرت کې وما لهم من ناصرین نشته دی دپاره مدد کوونکی علم ترا آیات نوینې د شکایت ته الی الذین هغه کسانو طرف ته اوتو نصیبا من الکتاب چې ورکړی شوی دغه له حصہ نصیبا ای علما من الکتاب علم د کتاب نه د کتاب سے حصہ دی نه مراد دا دی چې صرف الفاظ ورکړی شوی دی نه چې معنا او بعض ویل دی چې څه الفاظ ورکړی شو ویدعون الی کتاب الله کی کتاب نه مراد تورات ته ویدعون الی کتاب الله کی تورات نه مراد د کتاب نه مراد تورات ته ويدعون الى كتاب الله بل نور کې دي شي د کتاب الله طرف ته چې غ تورات دی بعض قران مراد غسته دی ليحكم بينهم د پاره دي چې فیصله وکي په مینز د دی کې بالتوحید والرجم پر رجم باندې مسله جوړ شو وکړه ثم يتولى فريق منهم بیا مخواړو پاس دا عن المجلس دا مجلسنا یو ڈل دا دی دا اہلی کتابونا وهم معرضونا او دی اعراض کون کیو ای لا یؤمنون بی کتابهم ولا یعملون بی اعراض سنگو کو لا یؤمنون بی کتابهم ولا یعملون بی نی پا عمل کو ذالک بی انہم قالو لن تمسن النار دا پا دی وجبان دا اعراض ولیو ذالک ایل اعراضو بی انہم پا سبب دی علت اولی ذکر کئی قالو وی دی لن تمسن النار الا ایام معدودات دی اعراض علت اول قالو لن تمسن النار الا ایام معدودات ہرگز بمونتور نرا رسی مگر دشمار ہو رزی وغرهم فی دینهم ما کانو یفترون
او دوکا کړل دی لرا په دین د دی کې ما کانو یفترون هغه افترا قولونو کم چې ودی کولا فکیف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه پس څنګه به وی کله چې جمع کوی کې شک نشتا چې مونږه راجم ووفیت کل نفس ما کسبت او پورا پورا ورکړی شي هر یو نفس لرا چې صد کړی وی جزا داغه ووفیت جزا ووفیت کل نفس جزاء ما کسبت وهم لا یظلمون او دین وکمن کی قل تور تو اللهم مالک الملک اے الله مالک الملک د بادشاہانو بادشاہ مالک الملک د بادشاہ ہے بادشاہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې یهود ان قریب به مغلوب کیږي او د قیصر او کسرا په سلطنتونو بعد مسلمانانو قبضه نو دوی ته پوسو که چې مسلمانان به هغه ځای بادشاهان وي حضور فرمایل چې آو بادشاهان به وي په دې باندې هغې قهقهه ولګوله چې وګوره دوی به اوس هلته بادشاهان کیږي دلته درک نه لګي نو دلته د هغوی رد دی اللهم پاسل کی یا الله دې حرف ندا حذف کړه میمې په بدله کې راوستنو اللهم قاعده تاسو ویلې ده یا الله اللهم میم او یا دواړه په دې وجه رانړل چ اصل او عوض دواړه جمع نشي جمع کېده یا اللهم اصل او اسم جلالت دواړه نشي جمع کېده اصل او عوض دواړه نشي جمع کېده دا د اسم جلالت خصوصیت ته دویم خصوصیت لام تعریف سره حرف ندا راوستل دریم خصوصیت حمزه قطعی ده اللهم سلورم خصوصیت تفخیم سر بدال استیشی اللهم گنوز اسی خو که چره ما قبل کی فتحوی او لفظ لام راشی حرف لام لکه ما واللهم نو پر بنیشی ویلے صرف خاصه د لفظ اللہ دا با تفخیم سر ویلیش پنځم خصوصیت یې دا دی چې په دې تای قسمیه راځي تالله نو قل اللهم مالک الملک نو ته د جنس ملک مالک پس ته په هغې کې څنګه چې تصرف کول غواړې څنګه چې بادشاه په خپل مملوکه سیزونو کې تصرف کوي اللهم مالک الملک توت الملک من تشا بادشاہی ورکے چال رچو غاڑی وتنزع الملک من منتشا بادشاہی اخلی چال رچو غاڑی چان چو غاڑی وتعز من تشا و عزت ورکے چال رچو غاڑی وتذل من تشا و ذلت ورکے چال رچو غاڑی مثل ابو جہل بیدک الخیر ستا پلاس کی خیر او شر دواړه دی پا قدرت ستا کی الخیر و شر انکا علا کل شئین قدیر پتا کی سر دا پارسیز بان قدرت لرون کے
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. تولج الليل في النهار دنكون کے دنكے تشپیل را پورز کے وتولج النهار في الليل او دنكے تروزل را پشپا کے وتخرج الحي من الميت راو باسی تا جواندی لرا دا مڑینا و تخرج المیت من الحی او مڑی راو باسی دا جواندینا مڑی دا جواندینا جواندی دا مڑی جواندی چرگی نمڑا آگئے اگئے خمڑی کنا ساخو نی پا او دا مڑی آگئے نا جواندی چرگوٹے یا مسلمان نا کافر پیدا کے کافر نا مسلمان ابو طالب نے حضرت علی پیدا کو او دنوح علیہ السلام نے کنعان پیدا کو وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب رزق ورکے چالر چوغاڑی بے حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرین دا ترغیب على ترک الموالات تے لا يتخذ المؤمنون الكافرين نذرانی سے مؤمنان کافران لر دوستان من دون المؤمنین فی کل وقت علاوہ دا مؤمنانونا کافران ملگری کڑی مؤمنانو سر دوستانا نساتی چاپی رو گو رہی حکمرانانو تو گو رہی اندازہ بدر تو لگی ومن یفعل ذالک فلیس من اللہ فی شئی چاچی دا سی اکڑو پزڑ سارا نو فلیس من اللہ ای من موالات اللہ نو دا اللہ سر بمل گرتیا نوی نو ددنشت دا اللہ سر سا تعلق تعلق دا اللہ بے ختم شی دا اللہ سر نو لا يتخذ المؤمنون الكافرين دا دی ما قبل سر ربط دا دے چھ برد یہود سر گفتگو دا مشرکان سر دا جنگ ذکرو دلتا نداغ کفار سر ترک تعلقات تاکید دے بین القرآن کی حضرت حکیم الامت رحمت اللہ علیہ لکلی دیچی دا کافران سر دری قسم تعلقات ساتلی شی دری صورتون یہ تعلقاتو یو دے موالات یو مدارات یو مواسات تعلق ساتلو کی دری صورتوں نے دی نو پاگی کی یو دے مدارات موالات مواسات موالات مدارات مواسات رنبے قسم موالات تے پہ اس صورت کی جائز نہیں دی یعنی دوستی ساتل دا حرام دی بل دے مدارات دا کفار سر پا دریو صورتونو کی جائز دے مدارات یو اکرام زیف پا بنا باندے کافر دے علاقہ بانے تیرے دے ملمو اکرام زیف دویم دینی مصلحت پا بنا باندے دی امید سر چی دین اسلام طرف تا بدے مائل شی تعلق ساتی چکی دے شی زمان خبر پا دا اثرو کی درہم دفع ضرر دو جنہ مدارات دفع ضرر دو جنہ مدارات و معنی ظاہری خوشخلقی خواہ اخلاق مواسات یعنی مالی ہمدردی او احسان دے حکم دا دے چھے اہل حرب سر ناجائز دے او غیر اہل حرب سر جائز دے نو لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین اس پہ دیکھئے یہ خبر بلم دا چی دیز لا يتخذ المؤمنون الكافرین اتوشتم آیت دا سورہ العمران دے
دین معلومی گی چې کچری کفار د طرف نه د س نقصان اندیشه وی نو موالات او دوستی ساتل جائز دی وگر نه ناجائز دی. ذکا الا ان تتقوا منهم تقاه پکراغله دی داغه استثناء پکراغله دی. او بل آیت تے پینزم سپارہ سورہ نساء کے 144 نمبر پینزم سپارہ سورہ نساء 144 نمبر آیت تے شپگم مائدہ کے 51 نمبر آیت تے بیا شپگم مائدہ کے 57 نمبر آیت تے اتوشتم ممتحنہ کے ڈنبے آیت تے دغه سلور و آیاتونو کې استثناء نشته. اس استثناء پکې نشته. نو دینه معلومیږي چې کفار او مشرکین یهود او نصارا او سرا په اس حال کې دوستی ساتل جایز نه دي. مکمل منع ده. د ضرر اندیشه وی او کنه وی نو گویا تعرض راغ په مینز د دړمبی آیت او د سلورو بظاهر دا بظاهر ور سره زک وای چې قران کې تعرض نشته. بظاهر زمونږ د سمجھ مطابق دا تعرض ښکاری شته نه بګي. جواب ادا دے صاحب جلالین ور کړی جواب چې دا د سورې آل عمران دا کوم آیت چې دی اتوشتم دا قبل غلبه اسلام په زمانه باندې محمول دی. قبل از غلبه اسلام په زمانه محمول دی. او دا ورپسې څلور آیاتونه چې دي د مائدې دو آیاتونه او د ممتحنې او د نساء نو دا د غلبه اسلام په بعد باندې محمول دي چې څو پورې د کفارو غلبه وه نو اندیشه د ضرر په صورت کې موالات او دوستی جایز وه. چې کله اسلام په ټولو ادیانو غالب راغې نو بیا موالات من کړی شو کفارو سره. نو لا یتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین ومن یفعل ذلک چا چې داسې کار وکړو قلبا نو فلیس من الله نو د نشته د الله سره څه تعلق فلیس من الله فی شیء الا مگر ان تتقوا منهم تقا مگر که کوي کچری کوي تاسو دین ځان ساتنا ويحذركم الله نفسا يروي تاسو الله د خپل ځان نه ويل الله المصير والله طرف تستا سور تاوي دلي. دغه د مدارات او صورت په دې کې مستثنا کړی شوی دی. ان تتقوا منهم تقانه د شیګانو تقیه مراد نه ده لکه څنګه هغوی وایي چې نه عیسی دین په تقیه کې دی وایي لا دین لمن لا تقیه له. اوس مزید تفصیل دی که بیان القرآن کې شته ويحذركم الله نفسا یروي الله تعالی تاسو د خپل ځان نه ویل الله المصیر والله طرف ته ورتاویدل دي. قل تو ورته وای په جواب د دې کې ان تخفو ما فی صدورکم کچری پټ کې اغه سو اغه موالات می موالاتهم
فی صدورکم چې پزړونو ستاسو کې دي ان تبدو ان تخفو ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه الله یا ظاهر کوي نو یعلمه الله الله پیژني ويعلم ما في السماوات وما في الارض او پیجن الله هغه چې پاسمانونو کې دی او کم چې پزمکو کې دی والله على كل شيء قدير والله پارسیز باندې قدرت لرونکي دی يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا فكم ورځ باندې چې عمومي ته هر یو نفس لرا فكم ورځ باندې چې عمومي هر یو نفس ما عملت چې صد کړی وي من خير دنه کې عمل محضرا محضرا بصورت الواضحه چې دا به حاضر وي په سوره واضحه سره وما عملت من سوء او کوم عملي چې کړی د بداینه ايضا محضرا اغم حاضر وي روح المانی بحر محیط کی دی چه وما عملت عطف فما عملت من خیرین بانده ده ما عملت من سوئین عطف چه ده فما عملت من خیرین بانده ده او دواره چه ملاوشی نو جمله بطی جوڑه شی او تود لو دا جمله مستانفه ده او جلالین کی دی چی دا دوارا چی دی جدا جدا جملی دی او ما عملت من سو دا مبتدا دی او تود لو دا دی خبر دی نو تود لو ان بینها و بینه امدا بعیدا غاڑی با کبی پمینز دا داو پمینز دا بینها و بینه او پمینز د قیامت کې امدم بعیدا مسافت لریوی و یحذرکم الله نفسا یری الله تعالی تاسو د خپل ځاننا والله رؤوف بالعباد او الله باریک بین دے پخپلو بندگانو باندے قل ان کنتم تحبون الله و ورته پاک حبیب ان کنتم تحبون الله کچری تاسو محبت کوئی دا الله سره قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني نظمات عبداريو كي يحببكم الله الله بتاس سر محبتك ويغفر لكم ذنوبكم بخنبو كي تاس تدغناون استاس والله غفور الرحيم الله بخن كي ميرو بانده قل تور تو اتيع الله واتيع الرسول اتيع الله والرسول تعاتو كي دا الله ود رسول دا قل ان كنتم تحبون الله ما قبل سره ربط داده چې تیر رکو کې د توحید ذکر او دلته نه رسالت ذکر شروع او ان کنتم تحبون الله کی اشاره اثبات رسالت ته ده او قل اطیع الله والرسول اتباع و اطاعت کې فرق داده چې اتباع په عمل کې وي او اطاعت په قول کې وي قل اطیع الله والرسول فان تولوا بشر دې مخ واړو نو فان الله لا يحب الكافرين په تحقیق سره الله تعالی نه خوښي کافرانو لرا ان الله اصطفى ادم ونوحا په تحقیق سره الله چې دې اصطفى ادم ونوحا منتخب کا آدم علیہ السلام لو نوح علیہ السلام لرا و آل ابراہیم و آل ابراہیم علیہ السلام لو آل عمران آل العالمین و آل عمران لرا پا عالمین و باندی ذریتا بعضها من بعض دا اولاد دے بعض دے بعض واللہ سمیع علیم واللہ اریدن کے دے عالم دے تفسیر کشاف کیری چی ذریتا منصوب دے و بدل دے آل ابراہیم نا اوال عمران
نو حضرات وای چې دا منصوب بنا برحال له دلتا آل عمران نه عمران بن ماسان مراد ده دا د حضرت مریم والد ده او امراۃ عمران کې عمران بن ماسان ده د حضرت مریم د والدینو حنا بنت فاقوز حنا بنت فاقوز قران کې د عیسی علی السلام کله عیسی علی السلام کله مسیح علی السلام راغلی دی کله ابن مریم کله د عبد الله په نوم قال انی عبد الله اتانی الکتاب انما المسیح او یا عیسی ټول نومونه راغلی دی عیسی ابن مریم هم راغلی دی دیار لسو سورتونو کی دری دیر زائد دو نوم استعمال شوه دی ذریتم بعض و آمن بعض واللہ سمیع علیم اللہ اوریدون کے عالم دی اذ قالت امراۃ عمران ربی کل چوی خزد عمران ربی انی نظرت لک ما فی بطنی رب زما ما نظر کرده دی استاد پارا ما فی بطنی محرقا ای الولد فی بطنی کم بچے چې زما په خېټه کې وي محررن آزاد نو فتقبل منی فی خدمت المسجد دې معنی قبول کا په خدمت د مسجد اقصا کی انک انت السمیع العلیم پتا کی سره تاوریدونکو عالم فلما وضعتها قالت ربی انی وضعتها انثى بسر کله چې دی وضع حملو شو نو قالت نو دی وی تحسرا ربی انی وضعتها انثى حسرتی کو وی اللہ ما خو ما نه خو زما خو لور پیدا شو والله اعلم بما وضعت الله تعلم چې دا بس زیږی ولیس الذکر کالانثى وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر الذي طلبت كالأنثى الذي وهبت لك نبو واغا لكم چتا غختو پشان دی جنے کم چ ما درکڑا دیکھ اللہ دو قدرت دیر نشانے او خولی کن و جنے وعدن ندے شوے داغین بغیر اللہ دو وعدن بغیر دمر پاک دامنم دا وعدن بغیر اللہ زوی ورکړو نو لیس ذکر کل ان سازک قران ویلی دی و انی سمیتها مریم او پتاکیک سرا و انی ای قلت سمیتها قلت منگ ورلنو می خو مریم العابدہ عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ حضرت علی نے نقل کری دی چھو نبی علیہ السلام فرمائل چھ دخپل دور بہترین خز چھو مریم بنت عمران او ددی اس دور وی بہترین خز خدیجہ بنت خویلد دا مسند احمد کی امداشتے بخاری مراغستے دے مسلم نسائی ترمیزی تولو دا حدیث و کتابونو دا روایت راغستے دے حضرت انس رضی اللہ عنہ نے یہ روایت تے وہی نبی علیہ السلام فرمائل چی دنیا کے سلور خز داسی دی چی غطال بس دی رنبے پک مریم بنت عمران دا دویم آسیہ دا فرعون خزا درم خدیجہ بنت خویلد دا صدرم فاطمہ بنت محمد دا
حضرت انس وای چې دنیا کې بهترین خزیدات درې دي. ترمذی کې مدار روایت شته ابن عساکر وغیرہ راغسته دي. حضرت مریم شجره سوا، مریم بنت عمران بن هاشم بن امون، مریم بنت عمران بن هاشم بن امون بن میشا بن حسقیا بن احریق بن موثم بن عزازیا بن امصیا بن یاوش بن احریہو بن یازم بن یحفاشاز بن ایشا بن ایان بن جعام بن ایشا بن ایام ایان بن جعام بن داود علیہ السلام داود علیہ السلام نو سیوا محمد بن اسحاق د ابن عساکر نه دینه جدا شجرم نسب ذکر کړی ده. البته په دې کې اختلاف نشته چې دا د داود علیہ السلام د نسل نه و، په دې ټول متفق دي. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك او زه پنا غواړم په نوم ستا سره د دې د پاره و ذریته د دې اولاد د پاره من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا. امام احمد رحمت الله علیه فرمایي چې حضرت ابو هريره نه روایت ته چې نبی علیہ السلام فرمایل چې د هر ماشوم د پیدایش په وخت کې شیطان دې مسکی، شیطان ورته یا اشارو کی یا داسې ګوتې وړي نو دې چغه کی. دا ماشوم بیا په چغو چغو جاړي، علاوه د مریم او د هغه د زوی نه. دی چې پیدا شو نو شیطان ګوتې نه وي وروړي. بیا ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمائی که چری غواړی نو دا آیت انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم دا په ماشومانو باندې وای او دموی په کوم ماشوم چیړه کوي نو انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم دا آیت په وای. لکه دا ټول آیت فلما وضعتها قالت ربی انی وضعتها انثى فتقبلها ربها بقبول حسن پس قبول کړه غیل رب داغه بقبول حسن پخسته قبول سره وانبتها نباتا حسنا پرورش وکړه دی پخسته پرورش کول سره وکفلها زکریا کفلها الله زکریا په کفالت کې ورکړه دی لره الله تعالی زکریا علی السلام لا کلما دخل علی زکریا المحراب هر کله چې به داخل شه په دی باندې زکریا علی السلام المحرابا په دغه کمره کې نو وجد عندها رزقا دلته به رزق اومونده رزق به پروتو من الجنت کرامتن دا رزق به د جنتو کرامتن دا د دې کرامتو الله ورکړو. زکریا علیه السلام د مریم د پاره په جومات کې کمره جوړه کړې وه نو دا داسې کمره وه چې په هغې کې پوڼی وي نو په هغې باندې به خطونو داخلېده به کمره بره وه نو ځکه دا محراب ورته ویلي دي. دویم تفسیر پکې دا دی چې محراب په اصل کې
بهترین او اعلا د ناست زی تویل شي. یو قول دام دی چې د هغوی جوماتونو ته به محاریب وي، حجی زکریا علیہ الصلات والسلام خزه چې ودا غینم ایشاع نو کله ما دخل علی زکریا المحراب، دا محراب د ظرف مکان صیغه ده، د جنگ ځای ته ویل شي. دا د الله مالوسی تحقیق دی. بعض حضرات نور فرمایي چې د اسم مبالغی صیغه ده، معنی د سخت جګړالو وجد عند حارث قاده چې بوردن نه شغی سره به موسمه میوه پرتی وي. قال یا مریم وان نالک، یاد اوی مریم دا د کم ځای نه راضی تعالی؟ قالت هو من عند الله، دی ورته دا جانب د الله نه وي. ان الله يرزق من يشاء، پتا کی سره الله رزق ورکي چادر جو غاړي بغیر حساب به حسابا. هنالک هنالک دعا زکریا ربه، اي في ذلك المكان او الزمان، په دغه زمانه کې په دغه وخت کې آواز وکړو زکریا علیه السلام رب خپل ته. دې سره به موسمه میوې ولیدې نو الله ته چغه کړه، وی قال وی رب هب لی من لدنک ذریه طیبه، اے رب زما را کې مال د خپل جانب نه ذریه طیبه اولاد پاک. انک سمیع الدعا، پتا کې سره الله تا اوریدونکي دعائے. فنادته الملائکۃ، آواز وکړه ته ملائکو، وهو قائم، او دے ولاړو یصلی فی المحراب، چې منځ کو په دغه محراب کې فی المسجد. یو ترجمه مونږ دا موکړه، یو تفسیر چې جماعت ته ویل شي کنه داغه مناسبت سره. ان الله یبشرک بیحیا، چې په تاکي سره الله زیر در کې طالب په یحیا علیہ السلام سره. مصدقا بکلمۃ من الله، ای موافقا بکلمۃ من الله، چې موافق وي مصدقا بكلمة من الله، وسيدا وحصورا، او دي بس سيد في القوم، وحصورا اي مانعا مبالغا عن الشهوات من النساء. حصور بوي مانع د شهوات د نساء، ونبيا من الصالحين، اي نبيا من المرسلين، او نبي بوي در رسولاننا. قال رب انا يكون لي غلام، رب انا يكون لي غلام، يا رب زما انا يحصل لي غلام، كم زين باسلي جما تبچه، وقد بلغني الكبر، او بتاكي سرر سدل ماتا قال رب انا يكون لي غلام، اے رب زما کم زینب دا بچے راضی، وقد بلغنی الکبر، و پتا کی سر رسیدل دے ماتا بڑا والے، ومراتی آخر، او خزا چمی دا غا شنڈا دا بانج دا 98 سال عمر ہو. قال الامر کذالک، قال کذالک الامر کذالک، وی دا معاملہ بم دا غسیوی. الله يفعل ما يشاء، الله چې څه کوي، يفعل کوي هغه کار چې سو غواړي. قال رب اجعل لي آيه، نو دی وی اے رب زما راکې ما له نشاني. چې اعرف بها الحمل، داسې نشاني راکه چې زه په حمل پیژنم. چستا شکریہ ادا کم،
اس دې ځای کې تاسو وګورئ دا آیت د سورې آل عمران دی 41 نمبر آیت. دې آیت کې د ثلاثه ایامن الله تکلم الناس ثلاثه ایامن درې ورځې به خلکو سره خبرې نه کوي. سورې مریم کې شپاڑسم سپاره کې لسم آیت ته نو التدی چې ثلاث لیالین سویہ ثلاث لیالین سویہ دریش په برابرې بظاهر تعارض شدل ته روزو ذکر دی التد شپو ذکر دی. جواب ورکې مفسرین چې اصل کې مجموعه مراد ده یعنی شپا او ورځ پړومبی آیت کې د ثلاثه ایام بلیالیها درې ورځې سره د شپونه او په دویم آیت کې د ثلاثه لیال شانی چې د الله تکلم الناس دا چې ته بس خبرې نه کوي چا سره ثلاثه لیال ثلاثه ایام الا رمزا مگر په اشاره سره. وذکر ربک یاد کا خپل رب لره کثیرا ډیر وسبح بالعشی والابکار او تسبیح بیان کا بالعشی ای من العصر الى المغرب والابکار ای من الفجر الى الضحا ما زیگر نتر ما خاما او د سحر نتر چاشتا پوری. صدق الله العظیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. الله در طول صغيرة وكبيرة گناهنا معاف کی طول بحال رحم فرمائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت و عمل کولو توفیق راک صحابہ و طریقو دلو توفیق راک خپل رضا شامل حال کی. الله دی وطننا و طول مسلمانان و علاقونا اللہ دا وبا ختم کی که وباشتے و کنشتے اللہ نمیشتے پروردگارتی ختم کی اللہ مسلمانان تینا محفوظ کی مسلمانانو مال و جان دا عزت و دا عبرو اللہ تا حفاظتو کی دا زمنگا اسفندیار ملگرے چی دے دا آغا آغا ترور خاون اوفات شوی دعا ورتو کی چی اللہ ورتا مغفرت نصیب کی او دا پرون دا پوٹے ما شم شپگو و کالو شہید کڑے شوے دے لوی ظلم شوے دے پا گولے لگے دلے دے شہید دے آغا ما شم تا دعاو کئی دے رازق بابو سیب خورے دعا ورتو کئی چی اللہ ورتا دا دی والدینو دا پارے دا مغفرت سببو گرزے اللہ دا غب برکت بانی دی لجنت الفردوس کے علا مقام ور کی پروردگار ور تا صبر جمیل نصیب کی اللہ دے صدمے دا برداش کول و توفیق ور کی اگر جدا سی اوری دلی چھ موریم بیمارا دا اغیتم مرض دے او دا سی ورطدا معشوم اللہ پا معشوم معشوم والی کی چھ دا قرآن کریم قیدے پلاس کے و سبق لروان و پا گولے باندے پا مخولا گید غینا ورطا شہادت ملاو شلوی صدمہ دا اللہ دے ورطا صبر نصیب کی او اللہ دے دے معشوم دے دے دا پار دے شفاعت سبب و گرزے اللہ دے طول مسلمانان و حامی و ناصر شی مدارس و مساجد دے اللہ حفاظت و فرمائی آخر وقت کہ اللہ دا کلمہ نصیب کی چلا الہ الا اللہ محمد رسول